اتاق تجارت و سرمایه گذاری کندهار با نگرانی از افزایش تعرفه گمرکی پاکستان بر انار کندهار می که این کار به کشاورزان این ولایت زیانه های هنگفت وارد خواهد کرد. مثلا این اتاق میگن که پاکستان یکی از بازارهای بزرگ برای انار کندهار است اما امسال به علت بلند بودن تعرفه گمرکی پاکستان احتمال دارد که این بازار برای انار کندهار بسته باشد. اصلا هم شمار از باغداران در کندهار میگن که قادر نیستن حتی هزینه باقای انارشان را به این مورد بیشتر گفتگو میکنیم با آقای رقمودین آجی آقا رئیس بورد متشبسین افغانستان و مشاور اتاق تجارت و سرمایه گذاری و همچنان برای جزیات بیشتر از ولایت کندهار خبرنگار تولو و عبدالله همیم تا دیگر نیست میداشته باشیم آقای آجی آقا سلام و وقت شما بخیر خیلی خوش به برنامه جوانده و سیزه هم خبال نیک و توده سلامونه زرمنجان خوری تاسته تکنیکی هم نیوز د تلویزیون د لارې ټول باغداران او د تجاران او ټول تجاران ترسو ممنون اقای اجیغا من میخوام که شما بپرسم که چرا همه ساله این که فصل برداشت میوه های تازه افغانستان فرا میرسه یا دیگر فرارده های افغانستان که از جمله سبزی ها هسته پاکستان به با یک بارگی طرفه گمرکی را در مقابل این فرارده های افغانستان افزایش میته اما چروا حکومت افغانستان هم در مقابل تا كنون عکس العمل نه داشته که جلاوبین کار گرفته شای چون ییکی از بازارهای بزرگ به ویژه در بخش آنار افغانستان مارکیټ پاکستان است ډیر مننه زباده ارزونه وکم چې ډیر پر ځای او معقول سوال دی وکئ موږ هم د غیلل لرو چې هغه وخت چې زمردی وجات او موسم رسیدي په دغه وخت کې بیا زمرد دولت دسته پاچه حرکت کوي ز مورڅو زلس تاسو د میډیا د تلویزیون د لارې قدم وویل دي چې شپږ میاشتې مخکي باید دا پلان باید دا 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 مربوطه امسایه حکومت سره توافقنامه امزاسي متأسفانه دا کار نه دی نه کیږي هغه وخت چې مور پروش کال تاسو پیادوي کې چې مور مدير تلاش پدې موریت کوي چې یو حيات پاکستان ته ولاړی چې په دې حيات کې څناسه مشكلات الته اما متاسفانه ساش قال د زمردان ګرو د انګورو موسم هم خراب شوی دی د انار موسم اوس په قندهار کې باغدارانو پروش قال تر دغه تاریخ چې موته خبرې کوو 59% باغ انار ټول په اجاره تللو تر دغه غړي چې موته خبرې کوو 59% پاتې خپل پرحال باندې الاتsede الاته داده چې زموږ دولت په هغه وخت په هغه وخت دی چې را سي م کوي یا میډیا په دې فشار پر راوړي یا تاجر په فشار دی راوړي یا و ټاک تجارت صنای د صنعت افغانستان پر ډیر فشار راوړي زما خبره په دې ځای کې دي اوس موسم دغه موسم د تاسې د قندار د چجارانو د خلکو د بغدارانو حالت ولیدي یو یو منانار نن په قندهار کې تاسې باور کوي په 15 شپېتا افغاني دي د 15 شپېتا افغاني د پر کیلو تقسیم کې کیلو پلاس روپیه کیږي د نو څنګه کیدای شي دابته دغه سي سروير پر دغه کچیرزمور حکومت مخک در مخک شپاج میاشت یو عیادت پاکستان ته لیژلی وای د پاکستان د زمور د موسم د میوی در رسیدلو په وخت د دوی سره خبري سي وای کوم تفاهم نامې مزه سي وای چې برور ازما د میو په وخت ته اكنلري چې دا, دا شي پورتکی کک چریته پورټکای نوځه همستا جنس پورټکم په مقابل کې زه مجبور یم چې دا شی پورټکم نو هغه وخت به اده موضوع نه پیښې دی امزا سند موجودو اما طرفه تاسو معلوم دی دنګورو طرفه ولواړي د زردالو طرفه مجتاز د استودیو د لارې څخه دهنار طرفه د غیس لوړ په دنن دري چنده لوړت للی دی د چمند لارې څخه داغه تعارف لوري دل تاسې پوېږي چې په یو ل... په یو موټر انار کې 220000 افغاني محصول یا ټیکس یا ماليه په ار نام چي ته اخلي چې خپل کیږي دا 220000 افغاني د انار قیمت نه دی چې د باغ ناقص دي د باغ څخه په 50 روپیا 30 روپیا یو منانار اخلي دوه نم له لک... لک... حکومت مسولیت ش انجام نه دادل بلکل زه دا واسي درته هم چې دا باید انجام شي وای دا نه سي ولې یو خبر زه درته کوم چې وزارت تجارت د وزارت تجارت او صنعت سن... او وزارت تجارت صنعت د افغانستان مورچه ورته مراجعه کړې دي دوی اوس شدید کار پر پردي موضوع باندې شروع کړی دي اما د اوس موسم حالت دی د موسم حالت دی دا به در مخوای بیا هم یو څه وخت پاتې دی ک اوس هم حرکت وکي د ډیر شکار دی bale دوبره به شما برمیګردیم فکه نو هم عبد الله حمیم خبرنګار ټولنیو ز روی خط اسکای به خل دریم حمیم سلام او وخت خودت بخیر خله خوشالم این په برنامه میشه ک اخرین جزئیات از شما داشته باشم بو با این ک طرفی گمرکی پاکستان در مقابل انا ر افغانستان افضایش پیدا کرده چقته باغداران در ولایت کندهار نگران ساخته بله متاسفانه به علت مشکلات فنی نتونستیم که همین داشته باشیم تا جزئیات بگیریم ازشان اما اگر این مشکلات حل شود میتونیم که همین داشته باشیم و نگرانی باغداران در مورد افزایش تعرفه گمرکی بر انار کندهار داشته باشیم آقای آجی آقا شما گفتین که اکنون وزارت تجارت و صنعت اینا دست به کار شدن تا بتونن کار را در مقابل افزایش تعرفه گمرکی پاکستان در برابر فرآورده افغانستان انجام بدن خله ډیر نيست وا اګر تا په ان فاصله برداشت نه را مي په پای نه رستم ممکن نيست کومه بتونيم بشتر انا را به بیرون از افغانستان به ویزه به پاکستان صادره وکنه بالکل خور زميني خور ز بالکل داسته خبر ته دوم دا نو وخت دی او او دا حرکت پد دري مې اشي مخکسي وي سلور مې اشي مخکسي وي متاسفه نه دي سي نو اوس هم بیا هم یو څه کويږي یو څه چې لاس پر کار واچول سي دا دا کار کې مثلا زه تاسو د پومبوی په پاکلو موند مشکلات درلود جناب همدر سره حياتي راوښتي د پرون قندهار ته تللیو د پومبو د مشکلاتو په حل د تاجرانو سره د دا فابریکه دارانو سره یا د مزکی والا سره خبري کړې دي ماته نن راپور رسي چې اتی افصحه د مشکل حل دي بیا هم وختسته دا سده چې د وخت د کا د وتول نه دی نن امنن په اوتقت تجارت او سرمایه‌ګزاري کې د افغانستان جناب یونس محمد زمم تجاران د انار او د قندهار راغلي وو موږ د امنن د معين صاحب سرپرست د وزارت تجارت سره د خبرې کړي دي نو زه امیدوارم امیدوارم دولت متاسفانه سش کار خپل په کمپاینو وختو دیر خبر په کمپاینونو باندې اخته وو د کمپاینونو مقتطله هاته رسانېم په دې ډیر مصروفو د اقتصاد موضوع پاتو کې یو مملکت اقتصاد و نه لري سیاسي هیڅ پدار نه خوري دا سیاست خو دغه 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 د اوبود مخ لیکه ده ازمونه برداشت انار تا كونون مو څرګندونستیم کې صادرات داشته وښیم با مين افزایش ترفیق ګمرک پاکستان در مخابله انار ګوري موږ اوس هم د سندې صادرات لرو اما ډیر لږ صادراتسته صادرات په نوښتې صادرات په تاوان قیمتي د بغدار د پاره ګټه نسته د هغه قندهار خلکو شکایت لري د قندهار خلکو شکایت پر زايدي په دي خطر چې هنار په هغه قیمته دی باسي صادرات کوي داس نه دي صادرات نسته هغه ګټه نه کوي هلت اول مارکیټ موجود نسته هغه مارکیټ چې پروس کال موجود دا دا و د ری چندل ورسوي دي وخت چې مارکیټ د ری چندل ورسو تاسو ته معلوم دي چې موږ ډیر صادرات د پاکستان سره دي د نور مملکت کټولو سره زموږ باید زموږ حکومت باید په یو هوایی د ليزو امن کېږي هوایی د ليز کچې ډیر ار اوراد یو چارتر تیارې انتقال سي فلص مملکتو کې لږ چارتره تیارې کیږي دا سلويستون انار نس انتقال ولای دا زم ځکنی لارې باید ورته پیدا سي د زم ځکلیل لارې ځخه یو نه بل باید پیدا سي د بل خبر چې ما مخکې تاسو ول مخکنی باید حکومت تغاومنامي امزا کې شپار میاشي مخ کې امزا کې یو خدای خبر ده چې موږ په دولت کې هر ورځ د وزیران تغیر او تبديل کیږي درکونو د ځین کې پښتون اخنۍ طرفه افزايش شوه د انار افغانستان آیا ممکنه نیس سسروي د عليزه های هوائي انارما صادر وکينو به بیرون از افغانستان بالکل زميني جان خوري زمانه نظر هم دغه دی چې جال تن دولت باید هوائي دليزو ته نو کې پراخ کې आउ उनकी तैयारी धीरे की او आमदारنګز مش وړاندې دغه وو چې نن مو زغپل د سرفراز د وزارت تجارت سره ما شخص سنجل صدرلو او ورته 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 ویلې مې دي आमदारنګ چې تاسو بل چار نه لري یا د پاکستان سفارت سره ډیر ژر په تماس کېسی یا تخنیکی رئیسان را وغوړې چې جر ارتشی تجارتی ضرورت متوجي کوي چې د هنارو نرخ بادکشته کې چې افاده دی هغه وو بزګر یې سه استفادہ وکي نداب نن زه تاسو ته وایم سل ټلیفون زر سل پیغام ما تر غیر د ټلونیوز د تلویزیون سره تاسو برنامه ترتیب کړئ تر سوچی دغه دولت ته خبر واوري نو زه د ټلونیوز د تلویزیون څخه خصوصا زمینیجان چې تاسو هر شپه په بازار کې د خصوصي سکتور سره ډیر زحمت کاشي مننه کومینېز د سپنجری منځ دی یو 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 تاجر منځ دی د افغانستان د متشبعسون د اعلی بورت د خلکو د نمائنده په صفه ستاسو ته مننه کوم زه یو خبر کوم او د احمد سرڅامن مننه کوم چې دوی د برنامه درست تنظیمي او مجعم راغواړي په هر وخت کې د مشکل <سؤال> اندازه زیدي پدې ځای کې باید مشکل خلکو ول څه ترسوځ دولت اووري متاسفانه دولت زموږ اساس کلام بي امنيتي هم دیرو دوی په انتخاباتو ډیر مصرف سو په انتخاباتي دلته اقتصادي چالشونه پاتو خبردلته د کچیر موږ په هر ولایت کې په دې قندهار کې هادی اقل موږ 15 داني سرتخاني چې د زرو زروتونو د پنځه زر ټونکو هاته اګه زایدر لودې د غنار نه خرابې کیدای شي چې موږ پخې زای پر زای کو ستاس باور کیږي چې یو کیلو انار ما خپل شخص د ډاکټر د هیند د ډاکټر په په توصیه چپ یو مواد کې ما ته راکړي چې په هر یو کیلو انار ما په دریسو افغانې په دغه کابل کې رانیول دي 280 حق یو کیلو انار اما نن ازموج یو من انار د قندهار په 50 کیلو تاسو پیژئ د قنداره انار مشهور انار دی په ټولو افغانستان کې مشهور انار دی دلته موج او ازموج خلک چي دي ازموج خلک درجه یو انار هم چې راګانونه څه کوی دي 2% یا 3% خلک دغه توان لري چې 2 2% اغه حالات درجه انار واخذو مر اعلی درجه انار اکثره خارج ته شي خارج کی صادریږي په خارج زن استفاده کوي موږ هندستان ته هم ساتره راتلرو هداقل هندستان لار باید مستدیر قوی حرکت وکړي د هندستان دلاره حرکت وکړي د چابهار دلاره حرکت وکړي چابهار الته زمره کښتی دي بندر دی الته ولارد په ديكي سازمان دي وجود ور اگر اراده در حکومت افغانستان باشه بالکل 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 زدا خبره قوم چی ام په وزارت تجارت او صنعت افغانستان وزارت اقتصاد د افغانستان ام درنګ ریاست جمهوریت د افغانستان بخش اقتصادي په دي نقطه توجه کی کڅهم کڅهم وزیر تجارت افغانستان یا وزارت تجارت او صنعت د افغانستان مخفل شخصن دوی ته ویللی دي څو واره تکرار میولدي چې مرتوا ندي لی تر سوچ په دو دریو ورځې کې شدید کار حرکت واسي اب ما که دا کار دوی میشه مخکې سی وای دا دا څه نتیجه تر دیننه پوری ورکړی وای آقای در کنار از اینکه خب مشکل وجود داره در بخش صادرات ما بتونیم بیرون از افغانستان صادر بکنیم انار افغانستان اما در داخل شهروندان افغانستان چگونه میتونن حمایت از این فرارده داخلیشان داشته باشن به با ویژه انار کانچنان که شما با کیفیت انار افغانستان اشاره داشتین در اینجا چگونه باید استفاده صورت بگیره لاقل بازاریابی شوه به با اینکه باغداران دیگر بیشتر از این زیانمند نشن گوری خوزه و خبر در بیا و از خلق بیا گوری مور د وزارت دفاع لرو مور وزارت امنیت لرو مور وزارت پولیس لرو وزارت داخله لرو دولتي اور قانون لرو هدي اقل دغه ته هدايت ور کړسي دغه دغه سربالسته د خلکو ته چی میوه ور کول کیږي د مزمو د فصل میوه دي ور کړسي دغه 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 نار دي ور کړسي ترڅو چی ام د یو نوو مارکیټ بل مارکیټ دي از موردا زه د ټول افغانستان د خلکو نه داهيله کوم چې لطفاً دا, دا, دا نارڅخه استفاده وکي انار هم په تبيلي از ډیرش قوی تاثيرات لري او په دي خاطر زه مستقیما تاسو ته ناسم چې ماته ډاکټر ویلي چې دا نه انار وخره دا, دا دونه تاسو ته تا ګټه کوي سیندره ما ويا قلم عمر دی وخت چې ماته ډاکټر توصیې کوي د دې معلوماتي چې دا ډیر قوی شي دی به د افغانستان خلک مور په ولایت کې ټول ولایت کې د افغانستان صادرات ده نار لرو داس نه دي دا چنیلرو اماز مور مارکیټ خور ما مارکیټ د ټول مور مارکیټ دغه توان لري چې د ټول حجم کې مور درې نو یو میلیارډ ډالر اساس کار په قندار کې توان ستدانارو کچري بیا مارکت ونسي ترپاي پوري یو مليارد ډالر تاس فکر وکي یو مليارد ډالر د دا افغانستان د خل... باغدار یو ولایت ته روان ورسيږي دغه هغه باغدار زی د اوباي بلغن دی باغ نكي مجبور دي چې فرار وکي مجبور دي چې د بي امنيتي لاسواچي مجبور دي په غلاو لاسواچي مجبور دي په مواد مخدره لاسواچي تاس تا معلوم دي اولاد خو سړينه ډوډي غواړي نو د باغدار چنه میاشتي بیچاره باغ روزليدي اوباي ور کړيدي تکل فيسته لیدی تاسو زېو خبردار غنداب د ولسوالي د قندار خلک والله زدر توایم زب الفیل شاهد در توایم دوی د انار ته دسی ګوري لکه پاسمان کې څنګه څنګه لويسو څنګه غټسو څنګه څو څنګه سو تردا پې پر تردا اگړی پوري چې دوی شکای بیچارهګان تر دغه ځای پوري دغه نقطې ته متوجی دي او دلته هم چې نامېږي نو تاسو فکر وکئ څونه خلکو ته به زور ورکې تاسو خپل خپل په کور کې خپل د خپل طرف فکر وکي والله چې دا وځي چې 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 دا د څاندار خلک فجرای نن ماته ټلیفونونه کړی دي انګولای په راته دی د په صخت اوازونو په صخت الفاظو ماته یې خبرې کړی دي ما دا خبره شریک کړی دي نو زه امیدوار یم دغه موجوده دولت چې موجود دی دغه موجوده دولت چې موجود دی قاره دی ک 15 بل بل څوک راځي ک شل بل دغه خودي کومک وکي دغه خودي یو اعلی خیر دې 210 په انتخاباتو په کمپاین باندې اخته وو موږ خداسه واړو چې وروره دغه پالیسیګان چې دی دغه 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 تفاومنامي چې جوړیږي هر یو د موسم در مخه شپږ میاشتې مخه د نو څمانه لري چ چې په هغه ورځ چې ماته مشکل پیښو تاسو ته معلوم دي د انګورو مشکل موږ ته پیښو د دا زر دالو مشکل پیښو اوس د عناور موجود وسم کې دایسي چې ډیر جره اقدام وکړي موږ د انګورو په موسم کې دغه وزیر تجارت او صنعت موجود مو جره اقدام وکړي په هغه وخت کې تقریبا 15 ورځې بعد د ترکناره حکومت مو اوطاق تجارتي مشترک هم با پاکستان دریم انو نه تونه سن لاقل تاثیرګزاري داشته باشه ګوره اوطاق مشترک د افغانستان پاکستان ز شهادت حالیم دا دا د 30 واره 15 واره تماس نیولی دي تللي دي وري جلساين نيولی دي په دي جلسه کې اته پزيني جلسو کې زغ خپل پکشي کې ما اشتراک درلو دي. دي اما خبره دغه د غنار موضوع یاد سوي دي دا تعارفه موضوع یاد سوي دي اما هغه موشته وي چې دولت په شمختکی دولت افغانستان دولت مختسی او تاج تجارت چدی دا یو غیر اجرایی صلاحيت لري اجرایی صلاحيت نه لري دیو مشاور په شکل کار کوي د دولت سره نو زه امیدوارم چې هغه مورته په جواب ویل دي مور دا خبر په جلسه کې ما وردل دي چې دولت متاسفانه نه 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 مورته ورزي نه دوی راغړي چې صړی خبري ورسره وکي نو هغه هم ارزه چې په موږ وکړه هغه هم کوي بس خلاص نو زمې دوارم چې مر تاجر چې د سیاست نه د باندې خلک یو نه په سیاست کې ګډیجو نه په سیاست کې کارلرو ولی امیدوار یو چې زمور د بغداران مخې خلک وګوري د دې قندهار د خلکو اوشک دي پاکي کې تشکر سپاس ازنه کوم نظرته خالص سپاسمه